د کرکټ ملي لوبغاړی زما خبراتلون کې ان شاء الله روخانه خارې زګه چې په افغانستان ټیم سره فاست بالرانو لکمه ده د منډي وی بیا د سکی کې زینې دی بیا د سکی کې کله ډیر غوسه شم او وکټ واخلم بیا دا چلنه چا په ګول وشتلې دومره خوش قسمت نه یو چې څوک په ګول لې غواړي چې کوم یو د ملي ټیم نه ووځي الته چا خراب دي اته هم دې کینه راځوړل کی زنه کرکټ دا وڅ شوم کنه کرکټ ته سپوږمۍ نن شپه 8 بجې دغه خبرونه تاسو ته د ټي ان ټي انرژي ډرینک د جرمني هیواد تولید او قوت شیدو لخوا وړاندې کیږي د وطن تولید د وطن ویاړ